دیدار رئیس دفتر یونما از 30 نمایشگاه ملی و بین المللی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. محترم روزا اوتنبایو رئیس دفتر یونما در کابل، در حالی که هیئت رهبری اتاق تجارت و سرمایه گذاری و جمعی از سرمایه گذاران کشور نیز ایشان را همراهی می کردند، از غرفه های سکتورهای مختلف اشتراک کننده در 30 نمایشگاه ملی و بین المللی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دیدن به عمل آورد. آقای اوتنبایو د افغانستان د سوداګرۍ او پنګونې اتاق له مشرتابه څخه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نندارتون د جوړېدو لپاره مننه وکړه او د دغو نندارتونونو رول د اقتصادي ودې او د هیواد د تولیداتو په معرفي کولو کې مهم وباله. هغې ډاډ ورکړل چې ملګري ملتونه به په افغانستان کې د بنسټونو په بیا رغونه او د خصوصي سکتور په ملاتړ کې همکاري ته دوام ورکړي. خاغلی محمد یونس محمد د آغلی روزا اوتنبایو او د هغې د ټیم هرکلی وکړ او د یونما دفتر د همکاریو څخه یې مننه وکړه چې د افغانستان په بیا رغونه او د خصوصي سکتور په ملاتړ کې مرسته کوي. نوموړي د افغانستان او د سیمې او نړۍ د ټولو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار وکړ.